د هر انسان مینه او محبت دروغجن کېدلی سي، د مور مینه او محبت نسي دروغجن کېدلی. د مور مینه او محبت نسي دروغجن کېدلی. د ادبیاتو په کتابونو کې راځي یوه مور وه، دا قصه به تا ته وکړم، دا ځوانانو ته به یې وکړم. یوه مور وه، یو زوی و، د مور هېڅ شی نه درلودل، خپل پیسو باندې چې کله به په یو څه شي په کور کې د لاس په کار باندې په بل څه باندې بیا پیسې جمع کولې د دې دپاره چې د زوی ته ژوند برابر کړي. دا زوی یې رالویول، رالوی کړل، د ځواني موسم یې راغلل، د ځواني په وخت کې اوس د واده فکر ورسره سو، د واده سوچ یې ورسره سو. بس همدا دعا به یې کوله چې ای رب العالمین د ما دا بچی را بسیا کړې، د ما د بچي ژوند و زندګي ور برابر کړي، نورې پروا نه کوم، نور اتیکه نور ارمانونه مې نست. دا بچی ته یې کوزده وکړه، واده یې ورته راوړل. کله چې واده ورته راوړل نو د بچی ته یې ښځې وویل، وایي دا مور دې هره ورځ له ما سره جنجالونه کوي، یا دې دا مور دې ځان کړه یا ما دې ځان کړه، که ما دې ځان کوې دا مور دې لرې کړه، که دې مور دې ځان کوې ما لرې کړه. اوس د ځوان فکر وکړل چې زه به اوس څه کوم، چې دومره په تکلیف مې یوه ښځه پیدا کړې ده. بله ورځ یې مور ته ویل، وایي مور یې راځه، څه مې کوې بچی، راځه یو ځای ته دې بیایي. مور یې ورباندې پوه سوله، که مور د بچی په هر حرکت باندې پوهیږي نه، که ګونګی وي مور باندې پوهیږي. نو زوی دا مور را پشا کړله، اوس یې وړي یو لرې ځنګل ته یې وړي چې تر څو یې ورې پرېږدي او ځناور او حیوانات یې وخوري او مړه سي او ځان ځینې خلاص کړي، دی بېرته کور ته راسي. داسې په لارې ځي، مور یې په شا کړې ده، دا د ځنګل ونې په دې لاره کې یو خاخ را ماتوي، په لاره کې غورځوي. مور یې د بچي یې ورپام نه ده، یو خاخ را ماتوي، د ځنګل په دې منځ کې چې دی ځي په لاره کې یې غورځوي. لرې ځای ته یې په دې ځنګل کې یوړو چې کوم ځای د ده هدف ور، هلته یې مور پرېښودل. کله چې مور پرېښودله نو دی ترې را روان سول، مور یې لا شا غږ پسې وکړل چې بچیه زه خو دې پرېښودلم او زه پوه ولم چې ته مې چېرته راوړې، خو بچیه په لارې چې ځې چې لاره درنه غلطه نه سي، ما ونې درته راماتې کړې دي، په لاره کې مې درته غورځولې دي، په هغې لاره باندې سیده کور ته لاړ شه، لار به نه درنه ورکېږي. الله اکبر. مور یې مرګ ته اخیستلې ده په شا باندې، او مور یې ورباندې پوهېږي چې دلته مې پرېږدې وزنې مې، خو بیا هم د بچي د ژوند غم ورسره ده، بیا هم د بچي نن زمانه کې خلقو له مور و پلار سره حساب را اخیستلی. ګورې ځوانانو، دا هر مور و پلار چې کله واده وکړي اولادونه یې نه وي، ګورې تاسې ځوانان یې دا مرحله به مو تېره کړې وي، له هر مور او پلار سره که ښې جامې وغواړي مور و پلار یې اخلي، که ښه خوراک وغواړي مور و پلار یې کوي، چې خو کله بچي پیدا سي مور و پلار دا خوراک نه کوي. مور و پلار هغه ځان ته څه بیخي جامې جوړولې هغه نه کوي، بیا د بچو غم ورسره وي. وایي مه کوه چې بچي مې ښه په اثرات کې سي، بچي مې ښه ژوند و زندګي وکړي، بیا د تا غم ورسره وي، تر څو چې رالویږي. بیا چې رالوی سي بیا مور و پلار ته انسان وایي، دا بچي وایي له موږ سره مو څه کړي دي، څه دې کړي دي پلاره، څه دې کړي دي مورې. د الله جل وعلا سوی تاسې احسان ورسره وکړي. اوس ګورې چې مور و پلار مو بوډاګان سول یا تاسې ځوانان سولاسته، الله وایي د مور و پلار احسان ورسره وکړي، د احسان بدله ورکړي چې کله د مور و پلار ځوانان ول مالی و بدني طاقت درلودل، د تا بد اخلاقي زغمله
د تا بېحیایي زغمله، د تا کنځلې او توهین او سپکاوی او بد و رد زغمل، د تا هر قسم خبرو ته یې ځان ورکړی او درته ویلي وای ماشوم د راځوان بسې رالوی بسې الله دې هدایت ورته وکړي. ځکه مور و پلار د طاقت درلودل، هم بدني هم مالی. اوس یې ته ځوان سولې، مالی او بدني طاقت لرې، مور و پلار دې کمزور سوي دي. الله وایي اوس داسې احسان ورسره وکړه لکه داسې په ماشومتوب کې له تا سره کوم احسان کول. بالکل بشکل قیس. په ماشومتوب کې دوی د تا خبرې زغملې، اوس به ته زغمې. اوس که د مور و پلار تیزه خبره درته کوي، مور و پلار د نازیبا الفاظ درته کاروي، ته به جواب نه ورکوي، ته به تحمل ورسره کوي، صبر به ورسره کوي. ډېر داسې انسانان دي دا اوس دلته له موږ سره به په دې خپرونه کې هم وي، ارمان دې دې کوي چې وایي مورجانې مې راته ویلې وای چې ای زویه سپیه خره ځناوره ته چیرې یې، ارمان دې دغه الفاظ وکوي چې مورجانې مې فقط یو اواز را کړی وای چې څه شکل اواز یې وای خو یو ځل یې را کړی وای. بالکل خالص. همداسې د پلار اواز ژوند ګوري تیریږي، دا زندگی تیریږي، نو د مور و پلار په خفګانې مه تېروئ. مور و پلار له ځانه راضي کړي، له ځانه یې خوشحاله کړي. هغه لوی نعمت ده، په الله قسم که لوی نعمت بل وي په دنیا کې.